بسم الله الرحمن الرحیم زه ډاکټر شجاع الملك د سواد سره می تعلق دی خو مور می د دیر ما تاړل نن دا غوځه تر اتلم دلته په لاره کې ولیدل چې دا میله ده دوی ته لږ ایسار شو بلکې اوس ما یو دلته د هغه سره مشپره او ډېر خوشحاله شوم ما په دې لارې سوچ کوو چې دې خاورې د پاکستان چې پاکستان په دنیا کې پنځم یا شپږم د پاپولیشن یا د آبادۍ په لحاظ غټ ملک دی دې خاورې هغې ته د سهیل خان غوندې د نسیم شاه غوندې د افتخار غوندې کلاړیان ورکړي دي نو نه صرف چې دلته به ټوریزم ډیولپ کیږي بلکې دا ینګ ټیلنټ به مخکې ځي او په انټرنیشنل فورم باندې به زمونږ کلاړیان په نیشنل ټیم کې لوبیږي د دې علاقې او دا ډیره زرخیزه خاوره ده تاسو زما ولنه ملاقات دی خو ډیره مننه ځکه دلته پخوا قبایلي جګړې وې اوس هم دي د هغو زه ذکر نه کول غواړم خو په دې غمجنو او ډزجنو حالاتو کې داسې یو میله منعقد کول واقعي چې دا ډیر غټ فخر او د ډیر ویاړ مقام دی د ټولو خلکو دپاره نو زه د دې علاقې ټول څومره قومونه چې دي خاص کر ملیزي د ملی بابا اولاد که سلطان خیل او که پینده خیل دي د دې ټولو د ټیلنټ مخې ته راوستل دا د دې میلې په ذریعه یو غټ پیغام دی یو وړوکی پیغام ورکوم او تاسو ته درخواست هم کوم چې دا پکې بیا کټ کوئ مه دا پکې شامل کړئ او هغه دا چې چاپیره دا پلاستیک غورځېدلی دي نو زه د انوایرمنټ د ایکالوجي پروفیسر یم نو بیا په آخره کې انشاءالله که زه دلته هم ستاسو سره به هیلپ کوم او دا صفایي به هم انشاءالله د ګراوند کوو چې زمونږ د علاقه دغه شان شنه او خیرازه وي مهرباني ډېره مننه ستاسو به یو تپوس کول غواړم یو تپوس کول غواړم تاسو وایئ چې یاره مونږ د سواد سره تعلق دی او چونکی اسلام آباد کې ریاش بزیر یی نو به شکه چې تاسو څونه سیاحتي اسفالټ دی په هغو باندې به تاسو ویزه کړی خو د دې ځای په حواله باندې تاسو څه ویل غواړئ او دې ته به څه نظر باندې ګورئ مهرباني جی زه په لاره باندې هم سلای او په فیسبوک باندې ویډیو شیر کول او دا پیغام مې پکې ورکو د دې کهی کانډاو نه خیبر پختونخوا خلک نو هغه ټولو ته مونږ دا ویل غواړو چې راشي او دا علاقه مخکې بوځئ او دې غیر سیاسي تنظیمونو چې کم کار روان کړی دی د دوی په سر باندې سوری وکړئ او د دوی هیلپ وکړئ او لږ سیاسي غیر سیاسي هیلپ وکړئ او عام خلکو ته هم زما درخواست دی چې لږ لږ چیریټي ورکړئ په بار دنیا کې خیرات ورکولی کېږي دلته څوک نان پولیټیکل ارګنایزیشن د چیریټي یا خیرات هم نه ورکوي نو زه ینګ جنریشن ته یم چې پنځه روپۍ لس روپۍ دا خو په زرګونو قوم دی د دوی که هغه یو یو روپۍ واچوي نو دوی به د دې نه زیات ایونټس او نور سپورټس موقع به پیدا کړي نو دا زما پیغام دی او نور مهرباني جی او موږ به بیا هم راځو تاسو موږ غواړئ او ډېره مهرباني تاسو سیستم چلو